All right, welcome back. This is the Asylum workshop, step by step. It's the PASHTO, part 4. دوستانو بیا هم راغلاست د اسایلم د I-589 ورکشاپ فارم ده چې موږ تاسو په قدم په قدم ورځو د پښتو فارمت څلورمه برخه ده او اخري برخه ده. This is part 4 of a series, and we will add the links to the other parts in the description below. دا څلورم پارت ده د یو سیریز چې درې نور ویډیوګانې هم لري چې اول دویم او دریم ده. تاسو د هغه ویډیوګانو د لینک د ترلاسه کولو لپاره دغه ویډیو ډسکرپشن ته لاړ شئ. We do not intend to help you complete the entire application at this time. We are not representing you as your attorney or accredited rep. We are providing information that we have to the best of our knowledge. Laws and policies may change. منګه کوشش نه کوو چې تاسو اپلیکیشن په همدغه وخت کې تکمیل کو او همچنان منګه د تاسو د قانوني وکیل په حیث دلته تاسو ته مشوره نه درکو. تاسو کولای شئ په خپل وکیل سره وګورئ په دې اړه قوانین او پالیسي هر کله شینجیږي. You will need to get legal assistance. Find an attorney or accredited rep once you get to your new home. You can hire one, find one who charges discounted fees, or even one that will not charge you. Your resettlement agent is required to assist you in finding legal help. تاسو که وکیل ته ضرورت لرئ تاسو کولای شئ حقوقي مشوره یا حقوقي کمک خپل د وکیل نه واخلئ. تاسو کولای شئ وکیل پیسو باندې هایر کړئ او یا هم تاسو کولای شئ فری ترلاسه کړئ. ځینې ځایو کې هم تاسو کولای شئ چې په ډیر ډسکاونټ سره یا ډیر تخفیف سره یو وکیل ځان ته هایر کړئ. خو تاسو د وکیل د هایر کولو مسله یا د تاسو د کار د ختمولو مسله تاسو د ریسټلمنت ایجنسی یا هغه ایجنسی چې تاسو پکې تاسو رجسټریشن ورسره ده او تاسو ته کور ورکړی یا تاسو ورسره راجستر یاستئ هغه ایجنسی په غاړه لري چې تاسو ته باید وکیل پیدا کړي. You have the burden of proof. تاسو کېدای شئ ډېر زیات ثبوتونه ځان سره ولرئ. Americans may not know all they need to know about the Afghan situation, so your asylum packet needs to show you are fleeing persecution on a protected ground. Your evidence will be the only factor the immigration officer is allowed to consider when making a decision. امریکایان کېدای شي د افغانانو په ټولو مسایلو باندې پوه نه شي یا د افغانانو د هر مرحله نه خبر نه وي چې دوی څه کوي. خو مګر تاسو د اسایلم پاکیج یا تاسو د اسایلم فورم چې ده دلته تاسو ټول هغه حقایق بیانوي چې تاسو ولې خپل د وطن نه فرار کړئ او تاسو ولې امریکا کې تاسو پناه غواړئ. نو د دغه خبرو پر اساس یا دغه شواهدو پر اساس نو د USCIS افیسر تاسو په کیس باندې تصمیم نیسي چې تاسو ورته وړاندې کوئ. You have to prove a well-founded fear. تاسو باید افیسر ته ثبوت کړئ چې تاسو لپاره ډیر زیات خطر ده. Your well-founded fear needs to be objective and subjective. Subjective means you have the fear. Objective means a reasonable person would also have the fear. تاسو لپاره چې تاسو کومه هراس لرئ یا ترس لرئ هغه لپاره دوه رقم ترسی یا فیر یی به حتما ذهني چې هغه لکه تاسو لمس کوی نشئ او یو هغه یو ده چې تاسو واقعي په خپل ژوند کې لرئ چې تاسو چاله خوا آزاد یا زیات کیږي یا چاله خوا تاسو ژوند په خطر کې ده هغه ته وایي objective. Your well-founded fear needs a reasonable probability, lower than preponderance of the evidence, a 1 in 10 probability, which is a very low bar.
دلته تاسو نه پوښتنه کړې چې حقیقي حراس څه ته وایي یا یو هغه حراس چې تاسو ژوند پکې په خطر ده هغه څه ته وایي. هغه داسې یو ثبوتونه یا شواهد چې حد اقل 50% یا د 50% نه بره افسر پکې قانع سي او افسر وایي چې صحیح ده زه فرض مثال 50% پکې قانع یم 50% نه چې زیات شو ان شاء الله تاسو کیس قبليږي نو دغه ته وایي preponderance of evidence. You have to prove persecution. Poverty, victim of crime, or bad luck is not enough. It's behavior that threatens death, imprisonment, infliction of substantial harm or suffering, blood, bones, and teeth. Persecution hallmarks are detention, arrest, interrogation, prosecution, imprisonment, illegal searches, property confiscation, surveillance, beatings, or torture. Persecution د آزار او اذیت په معنا ده یا شکنجه په معنا. خو کوم شیان د شکنجه یا د آزار او اذیت په حیث شمیرل کیږي؟ هیڅ کله تاسو فقر تاسو کله تاسو د یو مجرم تاسو باندې څه حمله کړی تاسو زخمی شوی یاستئ یا خدای نخواسته تاسو بد چانس یاستئ دوی چې دی کافی شواهد نه دي تاسو د کیس لپاره کافی شواهد تاسو شخصي مسایل باندې باید فرض مثال که تاسو چې باندې شوی یاستئ یا تاسو باندې کوم څوک ده چې وਹੀ یا ټکئی یا خدای نه خاصه تاسو ویني بهیدلې یا تاسو غاکونه لمنځتلې یا تاسو هډوکې لمنځتلې یا ماتسوي یا دسی یو حالت تاسو په سوي چې تاسو باندې سوي یاستئ او په باندې خانه کې ډیر وخت تیر کړی او هغه بالکل غیر قانوني یا دا کار خلک په دې باندې کوي چې ته یو خاص ګروپ کې یا یو خاص یعنی سیاسي مفکوره لري نو دا خبرې چې دي دوی تاسو لپاره یو ښه دلایل کېدای شي او یو ثبوتونه کېدای شي. Again, you have to prove that it's based on the 5 factors: race, ethnicity, religion, nationality, political opinion, and social group. تاسو باید دغه 5 شیانه په اړه ثبوتونه ولرئ چې تاسو سره ولې خلک یا خپل مملکت کې تاسو ژوند کوئ نسی یا ځینې خلک تاسو غواړي چې صدمه ورسوي هغه باید یا تاسو د نژاد لپاره یا تاسو د قومیت لپاره یا تاسو د دین لپاره یا تاسو د ملیت لپاره یا تاسو د سیاسي مفکورو لپاره او یا تاسو کوم خاص ګروپ کې یاستئ لکه ژورنالیست او نور خلک تاسو ته د همدغه شیانو باید ثبوتونه تاسو لرئ چې نو تاسو د کولی شئ چې دا فارم ډکې کړئ. You need to prove a nexus or a connection or series of connections linking two or more things. تاسو چې خپل کیس لیکئ تاسو ثبوتونه چې دي باید داسې چې که مستقیمه تاسو ثبوت نه لرئ نو ثبوتونه چې تاسو وړاندې کوئ داسې ثبوتونه چې بالاخره که دا سړی ورپسې تحقیقات وکړي نو دا باید دغه ته راورسیږي چې دا تاسو د ژوند د خطر سره تړاو لري. که مستقیم هم نه مشکل نشته که غیر مستقیم هم خو باید بالاخره همدغه پوینټ ته راشي چې تاسو ژوند په خطر کې وو. Nexus is also the glue between you and the situation, the well-founded fear. It is the because or the but for. Show the past harm that happened to you was motivated by the 5 protective characteristics. دلته تاسو نه پوښتنه کوي چې تاسو څه ثبوتونه لرئ. تاسو باید دغه ثبوتونه دوی ته وړاندې کړئ چې دا تاسو د ژوند د په خطر مواجه کېدلو سره څه ارتباط ولري. نکسس په خپل ارتباط ته وایي او هغه شیان
چې یا هر هغه موارد چې تاسو پیدا کوئ چې تاسو د ژوند سره یا تاسو دغه 15 وړه کټګوري چې په 13 صفحه کې تاسو ویل لکه نژاد، قومیت، دین، مذهب د شانو سره بل اخره تماس ولري، بل اخره په دوی پورې اړه ولري، نو بیا تاسو د اسایلم یا د پناه غوښتونکي فورم راکوای شئ چې کله تاسو فورم ان شاء الله اکسپټ شي، قبول شي او باید خصي قوي وسی چې قبول شي. You have to prove that the government is the persecutor or the government cannot control the persecutors. تاسو باید ثبوت وکړئ چې یا دولت په خپل تاسو ته ازیات اوازار رسي او یا د څه کس تاسو ته ازیات اوازار رسي چې د دولت زور هغه ته نه رسیږي. If you need an attorney, this is one way to find one. For Afghans in the U.S. seeking free legal advice, please fill out the form by scanning the QR code provided on the next slide with your phone. که تاسو غواړئ چې یو وکیل ځان ته پیدا کړئ نو Human Right First د هغه ارګنایزیشن څخه ده چې کولای شي تاسو ته یو وکیل پیدا کړي. نو تاسو په بل صفحه کې چې کوم QR کوډ راځي هغه کوډ تاسو سکان کړئ د ساين اپ یا د ثبت نام لپاره. This is the QR code. دا یو د QR کوډ ده چې تاسو دا سکان کوئ او ځان پکې راجستروئ. In response to the Afghan evacuation, Human Rights First created the project Afghan Legal Assistance to help provide legal representation to Afghan refugees who have arrived in the U.S. د افغانستان د حالاتو سره سم Human Rights First د څه ارګنایزیشن ده چې هغه یو پروجیکټ د افغانانو لپاره جوړ کړي چې پالا نومېږي. پالا یعنی پروجیکټ Afghan Legal Assistance په نامه ده. د هغه افغانانو لپاره چې هغه امریکا ته رسیدلي او غواړي چې دلته خپل نوی ژوند پیل کړي. If you need translation help, Tarjimly, the phone app, will help you with translation. که تاسو په انګلیسي باندې نه پوهیږئ او تاسو ضرورت لرئ چې چا سره وغږیږئ یا خپل مشکل د ترجمې په موضوع حل کړئ نو تاسو لاړ شئ ترجملی یو اپلیکیشن ده په خپل ټلیفونو کې دا انسټال کړئ او یادنه ګټه واخلئ. When you request a translator, the app will ping people all over the United States who have volunteered to translate for you in their free time. که تاسو کله ترجمه ته ضرورت لرئ چې دا اپلیکیشن ټلیفون کې انسټال کړئ نو هر هغه افغانان چې اوس په امریکا کې اوسېږي نو هغوی کولی شي چې تاسو لپاره خپل د ذاکرانه وخت تاسو ته ورکړي او د ترجمو د ضرورت په وخت تاسو سره همکاري وکړي. The bars or preventions to asylum are missing the 1-year deadline, serious crimes, or participation in a terrorist group, even giving material support to a terrorist group. ځینې قوانین دي چې تاسو باید په نظر کې ولرئ. هغه دا ده چې تاسو باید د یو کال اننه کې خپل دا فارم باید چې د اسایلم فارم ده ډکې کړئ او د هغه نه باید زیات تیر نه شي. بله خبره دا ده چې تاسو که غواړئ چې امریکا کې گرین کارت او سټیزنشپ ترلاسه کړئ نو کوم جرم مه کوئ، خصوصا ډېر هغه لکه سیریس جرمونه لکه فرض مثال خدای نخواسته قتل یا بل څه همدغسې شیان نو تاسو نه باید دا ونه سي کنه تاسو په کیس باندې تاثیر کوي. خو بیا هم تاسو دوه نور شیان په ذهن کې ولرئ چې د هیڅ تروریستي غړو سره یا ګروه سره تاسو باید وړتوب ونه لرئ او یا هم دوی سره کومک ونه کوئ. Now we're on to part B, questions 2 through 4. اوس موږ په پارت بی کې یو سوال د دوهم نه تر څلورمه پورې. Again, for the boxes, you can also write C statement if there's not enough room in the box. که تاسو غواړئ چې کوم خپل نظریه ولیکئ او هلته ځای نشته د لیکلو لپاره
نو تاسو ساده لیکلی شئ چې سی سټیټمنټ یا سټیټمنټ وګورئ نو تاسو کولی شئ چې نور شي هلته مه لیکئ فقط هر څه په سټیټمنټ کې ولیکئ. Question 2. Have you or your family members ever been accused, charged, arrested, detained, interrogated, convicted, and sentenced or imprisoned in any other country other than the United States? دویم سوال له تاسو نه پوښتنه کوي چې آیا تاسو په خپله تر اوسه دستګیر سوی یاستئ یا په بندیخانه کې تاسو اچول سوی یاستئ یا کوم جرم هم کړی یا زندان کې د وخت تېر کړی که نه په امریکې کې کم کړی و یس کم نو کړی نو پکې سلیکټ کوئ. Be honest, reveal info, and explain why it has nothing to do with you or what you have done to change. Talk with an attorney. Put no if no. که تاسو خدا نه خاصه څه جرم هم کړی نو معلومدار خبر چې تاسو یس پکې انتخابوئ تشریحات پکې ورکوئ چې ولې دا جرم دې کړی و ولې بندي سوی وی او ولې یا دا مشکل دې پېښ کړی و. خو که تاسو هیڅ مشکل نه لرئ یا هیڅ جرم هم نه ده کړی یا بندي شوی نه یاستئ نو تاسو نو انتخاب کولی شئ. This question can hurt you, for instance, if you stole a car in Afghanistan, but it might help if you were arrested for having a beard that was too short. ځینې سوالونه هم داسې راځي چې فرض مثال تاسو یو موټر په افغانستان کې غلا کړی و تاسو بندي شوي د هغه په لپاره یا هم داسې کیدای شي چې تاسو بندي شوی وئ دغه لپاره چې تاسو ګیره نه درلودو یا ګیره خراو دغه لپاره که تاسو بندي شوی یاستئ دا هم تاسو په کیس کې راځي او تاسو باید په کې یاس ولیکئ. Question 3 is, have you or your family members ever belonged to or been associated with any organization or group? Question 3A یا دریم سوال له تاسو نه پوښتنه کوي چې آیا تاسو د فامیل غړی تر اوسه پورې کوم ارګنایزیشن یا کوم هغه دفاتر یا حزبونو سره تړاو لرئ. This may help you, for instance, if you were in a human rights group that was targeted by the Taliban, or it could hurt, for instance, if you were in a terrorist group that hurt others. دا په دوه رقمه کېدای شي یا به داسې کېږي چې تاسو په دې چې تاسو د افغانستان د خلکو لپاره هم کار کوو یا د بشري حقوقو یو فعال سړی وی نو دا هم تاسو په کیس کې راځي چې تاسو د بشري حقوقو یو فعال سړی وی هغه لپاره تاسو ژوند په خطر کې ده یا هم داسې کېږي چې تاسو د بل چا ژوند سره لوبې کړي یا تاسو چاته مشکلات هم راپېښ کړي نو دا هم بله ګزینه ده. Question 3B is, do you or your family members continue to participate in any way in these organizations or groups? Question number 3B له تاسو نه پوښتنه کوي چې آیا تاسو او تاسو د فامیل غړي بعد له دې نه چې کوم مشکلات هم سره ولیده بعد له هغه نه په کوم ګروپ کې چې واست په هغه ګروپ کې اوس هم یاستئ که هغه ګروپ هم پرېښی ده. It cannot hurt to include others in this question because that's part of being a group. Give the dates you were a member and give the reasons the group is targeted. تاسو که کوم ګروپ کې غړیتوب لرئ نو تاسو باید هغه تاریخ چې تاسو په هغه ګروپ سره یو ځای کار کړی هغه ولیکئ او دا هم ولیکئ چې ولې تاسو مخصوصه ګروپ همیشه په خطر کې ده او په خطر سره مخامخ ده. Question 4 asks, are you afraid of being subjected to torture in your home country? څلورم سوال له تاسو نه پوښتنه کوي چې آیا تاسو هراس لرئ له دې نه چې که بیرته افغانستان ته لاړ شئ نو تاسو بیا هم له شکنجه او یا هم له مشکلات سره پیښ شئ.
چې معلومدار خبره چې د جواب کې دی سیاسي. If yes, then answer the who, what, where, when, why, and how questions. که تاسو یس دلته کلیک کړئ نو معلومدار خبره ده چې تاسو باید ووایئ چې څوک، ولې، چیرته، کله او په کوم ځای کې تاسو ته صدمه رسوي. The U.S. government may or may not be aware of the situation in Afghanistan, but you have to tell your personal story. What happened to me? Do not write in generalities, write specifically. د امریکا حکومت کېدای شي د افغانستان د ټولو حالاتونه یا د تاسو د ټولو حالاتونه خبر نه وي، خو تاسو عمومي کیسې مه لیکئ. تاسو خپل د کیسې چې تاسو باندې څه تېر شوي دي هغه یو باید دلته ولیکئ. Now we're in part C. اوس په پارت سی کې یو. Again, for the boxes, you can write C statement if there's not enough room in the box. که تاسو په مغه باکس کې یا په مغه ساحه کې ځای نشته د لهجاتو لیکلو لپاره، تاسو ساده لیکلی شئ چې C statements یعنې statement وګورئ. Question 1. Have you, your spouse, children, parents, or siblings ever applied to the U.S. government for refugee status, asylum, or withholding of removal? Note, SIV is not asking for asylum or refugee status. اول سوال په دې بشکل تاسو نه پوښتنه کوي چې آیا تاسو کډه، تاسو ماشومان، یا تاسو والدین، یا تاسو مور او خويندې کله هم د امریکای حکومت کې پناه غوښتونکی اوسېدلی که نه، او یا هم د امریکای د حکومت نه غوښتی چې هغوی د امریکای نه ونباسي که نه. که همدغسې حالاتو کې یاستئ نو تاسو یس کلیک کړئ، که داسې نه نو. بله خبره په ذهن کې ولرئ چې HIV په اسایلم کې نه راځي. After leaving Afghanistan, did you, your spouse in the U.S., or your children in the U.S. travel through or reside in any country before entering the U.S.? په دویم سوال کې سوال له تاسو نه پوښتنه کوي چې بعد له دې نه چې تاسو خپل مملکت یعنې چې افغانستان هم ترک هغه ځای نه ووتلی، مخکې له دې نه چې امریکې کې تاسو ژوند وکئ یا امریکې ته ننسئ، کوم بل هېواد کې ژوند کړی که نه، کم کړی و یس، کم کړی نو باید کلیک کړئ. This could be your response. As part of the evacuation from Afghanistan, we made stops in both Qatar and Germany before arriving in the U.S. In both countries, we stayed on U.S. military bases and did not ask for or receive any immigration status in either country. معلومدار خبره ده چې کوم افغانان چې په اګست یا په سپتمبر کې د افغانستان وتلي په 2021 کال کې، هغوی په قطر، دوبای، جرمني او نور هیوادو کې یو څو موده لپاره پاتې شوي، نو هغوی هیڅ کله دغه هیوادونو کې پناه غوښتونکی یا پناهندګي فورم نه ده کړی، ولې چې دوی د امریکا په بیسونو کې وو. نو دوی داسې د فورم له تاسو نه پوښتنه وکړي چې تاسو بل مملکت کې اوسېدلی که نه، تاسو باید نه ووایئ. که دغه حالات کې اوسئ چې جرمني او قطر کې مخکې کړی د امریکا په بیسونو کې، نو تاسو باید نو پکې سلیکټ کړئ. Part A is about traveling through or residing in another country. Part B is about getting lawful immigration status in another country. په ای بشکل تاسو نه پوښتنه کوي چې آیا تاسو سفر کړی نور هیوادو ته یا او ژوند هم کړی که نه. په پارت بی کې له تاسو نه پوښتنه کوي چې آیا تاسو له بل هیواد نه تاسو دایمي اقامت لرئ او یا کوشش هم کړی چې واخلئ که نه. Have you, your spouse, children, parents, or siblings ever applied for or received any lawful status in a country other than Afghanistan? په دې بشکل تاسو نه پوښتنه کوي چې تاسو ښځه، تاسو ماشومان، تاسو والدین یا ورور او خویندې کله هم د بل هیواد نه دایمي اقامت ترلاسه کړی بغیر له افغانستان نه که نه. For travels, you can put down your mother went to Germany. You can put down your sister has a green card in France,
or you could put down your brother as a U.S. citizen. Most of you will probably answer no to this question. تاسو هم دلته ویلی سي که تاسو مور فرض مثال جرمني ته سفر کړی تاسو ویلی سي چې ما مور جرمني ته تللی و او یا هم تاسو داسې ویلی سي چې ما خور فرض مثال د امریکا د فرانسا گرین کارت لري او که درلودو که نه درلودو نو تاسو هغه کلیکوئ نه او یا هم داسې کیدای سي چې تاسو ورور د امریکا سټیزن اوسي امکانات ډیر دي خو مقصد دغه سوال اکثرو کسانو چې هغه کسان چې افغانستان په 2020 کې راغلي نو دوی لپاره کیدای سي ځواب منفي. Question 3 is, have you, your spouse, or your children ever ordered, incited, assisted, or otherwise participated in causing harm or suffering to any person because of his or her race, religion, nationality, membership in a particular social group, or belief in a particular political opinion? دریم سوال لا تاسو نه پوښتنه کوي چې آیا تاسو کډای تاسو ماشومان تاسو کورنۍ چا سره کومک کړی یا په خپله داسې کار کړی بل چاته چې هغوی ته زحمت شوی یا هغوی ته زجر ورکړی یا هغوی ته تکلیف ورکړی د دوی د دین د مذهب د قومیت د نژاد او د نور شیانو لپاره. This can be complicated for people in the military, especially if you or your spouse or your child were ever in the military and the Taliban died. Seek legal advice if this is your situation. په دې دغه سوال چې دا لږ په داسې ټریکي غوندې معلوم سي ولې چې ځینې کسان چې هغه په حکومت کې وظیفه درلودو د افغانستان په حکومت کې نو هغوی کیدای سي داسې وختو سره مخامخ سوی یا طالبانو سره په جنګ کې طالبان مړ سوی دوی د لاسه نو دوی باید یس کلیک کنو تاسو کولی سي په دې اړه خپل د مهاجرتي وکیل سره وغږیږئ. Question 4 is, did you go back? This should be an easy no, but if you left to visit another country, mention it here. Disclose all your international travel. They want to see if there is an ongoing threat, if there was an ongoing threat, and you went back. If you go back, your asylum application will almost certainly not be granted. Asylum is based on fear of returning to your country, so if you return, you are clearly not genuinely afraid. If you want to continue processing your asylum application, do not return to Afghanistan. You should not return until you have your U.S. citizenship. څلورم سوال له تاسو نه پوښتنه کوي چې آیا تاسو بعد له دې نه چې خپل وطن نه ووتلی آیا تاسو مشکل سره مخامخ سوی یاستئ که نه آیا تاسو باندې تکلیف زجر زحمت راغلی که نه او همچنان دا پوښتنه تاسو نه کوي چې کله چې تاسو د آخر ځل لپاره له افغانستان نه ووتلی تر اوسه پورې بیرته افغانستان ته تللی که نه. دا سوال داسې تاسو نه د سوال ولې پوښتنه کوي د سوال مطلب دا ده چې که تاسو خپل وطن ته بیرته تللی یاستئ نو دا په دې مطلب ده چې تاسو په حقیقت کې هیڅ ترس او هراس په خپل مملکت کې نه لرئ یعنی تاسو ژوند په خپل مملکت کې په خطر کې نه ده نو هغه لپاره کیدای سي تاسو د اسایلم یا پناه غوښتونکی فارم مستقیما دلته په امریکا کې رد سي خو که تاسو کله چې د امریکای سټیزنشیپ هم ترلاسه کړو نو بیا تاسو کولی سئ چې افغانستان ته سفر وکړئ. Question 5. Are you filing more than 1 year after your U.S. arrival? This should be an easy no also. Remember, we discussed the 1-year deadline. If you wait more than 1 year and have to check yes here, you should speak to an attorney because your application will need significant help. پنځم سوال له تاسو نه پوښتنه کوي چې آیا تاسو د اپلیکیشن چې ډکوئ تاسو باندې په امریکا کې د یو کال نه زیات وخت تیر شوی که نه. معلومداره خبره ده چې موږ تاسو اکثرا چې اپلای کوو نو پکې کلیک کوو او که احیانا په تاسو باندې
د یو کال نه زیات وخت تیر شوی نو تاسو کولای شئ چې بیا په دې قسمت کې یس کلیک کړئ او په دې اړه خپل مهاجرتي وکیل سره وغږیږئ چې لا زیات معلومات ورته ضرورت ده. Some are saying that Afghans do not have to file within 1 year because of the situation. Be careful of this because you are responsible for proving that it was them, someone outside of you, not you, that caused the delay. ځینې خلک هم دا وایي چې افغانان چې افغانستان راغلي په 2021 کال کې امریکای ته دوی ضرورت نه لري چې د یو کال په ترڅ کې خپل اسایلم فارم ډک کړي. خو اصلا کیسه دا نه ده. تاسو باید ډیر زیات هوښیار اوسئ چې خپل کیس د یو کال په ترڅ کې تاسو باید ډک کړئ. که تاسو ته داسې یو کس ده چې هغوی تاسو ته راهنمایي کوي یا وکیل ده یا هر څوک ده چې تاسو راهنمایي کوي چې یو کال نه بعد تاسو خپل کیس ډکې کوي نو تاسو باید هلته د دې په اړه ښه صحیح معلومات ورکړئ چې څوک او ولې تاسو ته وویل چې د خپل اسایلم فورم مه ډکوئ. خو ښه خبره دا ده چې تاسو خپل اسایلم فورمونه همیشه د یو کال په ترڅ کې باید ډکې کړئ. Question 6 is about crimes in the United States. Hopefully you can answer honestly no. Don't do anything bad while you are here, but if you do, make sure you disclose it. شپږم سوال له تاسو نه پوښتنه کوي چې تاسو څومره وخت چې په امریکا کې اوسېږئ تر دغه وخته پورې چې تاسو دا فارم ډکوئ آیا کوم جرم هم کړی په امریکا کې که نه؟ آیا تر اوسه پورې جریمه شوی یاستئ که نه؟ آیا تر اوسه پورې زندان ته تللی یاستئ که نه؟ نو دا تاسو خاص شرایطو پورې اړه لري چې یس یا نو پکې لیکئ. خو تاسو کوشش وکړئ چې تر دې چې تاسو اسایلم کیس اکسپټ شوی نه وي هیڅ جرم مه کوئ. دا په دې مطلب نه ده چې کله چې تاسو کیس اکسپټ شو بیا جرم وکړئ. تاسو هیڅ کله کوشش وکړئ چې جرم په امریکا کې یا په هیڅ دنیا کې یا په هیڅ مملکت کې تاسو باید جرم او جنایت ونه کوئ. Be honest. It can be tough to tell the truth, but it is better in the long run. تاسو باید همیشه صادق اوسئ په خپل خبرو کې. ولې که صادق ونه اوسئ بیا تاسو کېدای شي په ډېرو وختو کې یا د زمان د موده په تېرېدو سره تاسو خپل خبرو یا حقایق تاسو نه هیر شي. دا بیا تاسو ته په کیس کې ډېر زیات مشکلات پیدا کوي. Now we're on part D and we'll go back to the form. اوس موږ په ډي بخش کې یو. په دې بخش کې موږ بیرته یو ځل فارم ته راګرځو. Your signature is your oath. تاسو لاسلیک یا امضا تاسو تعهد او وعده ده. You'll print your name in English and then print your name in your own alphabet. There's a space for your signature later. تاسو خپل نوم په انګلیسي کې ولیکئ او یو بل ځای هم شته چې تاسو لپاره ځای ده چې تاسو خپل نوم په خپل اصلي الفبا کې ولیکئ لکه پښتو او دري. خو د امضا لپاره یو بل ځای ده هغه نه لږ شاته. All of this language states basically you are swearing under the penalty of perjury that everything in your application is true. دا کوم سټیټمنټ یا کوم متن چې تاسو دلته ګورئ د پارت ډي یور سیګنیچر په حیث چې دلته ګورئ دا دلته وایي چې تاسو تعهد کوئ چې هیڅ شی تاسو غلط نه ده ویلی او د قانون او د مقرراتو پر اساس هر څه چې تاسو ویلی دا ټول حقایق دی او پکې غلطي نشته. Passport photos need to be in color and are 2 by 2 inches in size. کوم عکسونه چې تاسو په خپل اپلیکیشن کې سټیپلر کوئ دا عکسونه باید رنګه او 2 پر 2 انچ سایز وي. Write the person's name and their A or alien or USCIS number on the back of the passport photo. د
هر چا عکس چې تاسو هغه په فورم کې چک دی د عکس په شاته تاسو باید دغه سړی نوم تخلص ای نمبر او یا هم د پاسپورت نمبر یا کوم شی نمبر چې دغه سړی یا دغه ښځې ښه معلومات لاسته راکړي او عکس یا انځور که زیاتې یو بل یو سره غلطي ونیسي شاته یې باید د هر چا نوم او نمبر یې باید ولیکئ. Passport photos must be printed on thin, photo quality paper, taken within the past 6 months of current appearance, full face front view with plain white or off-white background, between 1 inch and 1 3/8 inches from the bottom of the chin to the top of the head, taken in normal street attire. No uniform should be worn, but religious attire worn daily is okay. تاسو کله چې عکس اخلئ د پاسپورت سایز عکس اخلئ او خپل اپلیکیشن سره یوځای کوئ دا باید په د عکس هغه اصلي کاغذ چې ده په هغه باندې عکسونه چاپېږي په هغه باندې یعنی بل نور عادي کاغذونه باید نه وي او همچنان دا به ذهن کې ولرئ چې تاسو عکس باید په اخرنۍ شپږ میاشتو کې اخیستل شوی وي. بله خبره دا ده چې په عکس کې باید تاسو مخ او تاسو مکمل چهره کې باید پورا معلومه سي. No hat or headgear that obscures hair or hairline. If you normally wear a hearing device, wig, or similar articles, wear them for your picture. Eyeglasses are not allowed in passport photos. Sunglasses are not acceptable unless you need them for medical reasons. که تاسو عکس اخلئ نو همیشه کوشش وکړئ چې تاسو ویښتان باید ډیر زیات نه وي مګر په دې چې که تاسو ویښتان د طبیعي په شکل او همیشه هم داسې زیات بله خبره دا ده چې تاسو باید چشمې ونه لرئ یا عینکې باید ونه لرئ د عکس د اخیستلو په وخت کې او که تاسو هر رقم عینک استعمالوئ نو د عکس اخیستلو په وخت کې هغه عینک ایسته کړئ. Articles worn for religious or medical reasons should be accompanied by a statement to that effect. Pause it. که تاسو داسې یو شی پر ځان لرئ یا پر غاړه لرئ یا تاسو په وجود کې ده چې د پاسپورت د عکس اخیستلو په وخت کې هم تاسو په وجود کې ده نو هغه تاسو ایسته کړئ. که ایسته کوئ نه لکه فرض مثال هغه تاسو د دیني څه مسله ده یا په تاسو په غاړه کې الله لیکل شوی ده څه بل شی لیکل شوی ده نو تاسو باید د هغه لپاره په خپل سټیټمنټ کې یو څه اضافه کړئ. نو دا تاسو لپاره ډیره ښه ده چې تاسو عکس باید کلیر وي نو عکس باید څه شی نه د عکس اخیستلو په وخت کې. You put your passport photo in this area. تاسو خپل د پاسپورت سایز عکس همدغه ساحه کې اچوئ. This question asks, does your spouse, parent, or children assist you in completing this application? Check no unless you had a family member help you with this application, and write their name and their relationship to you. کله دغه اپلیکیشن په لیکلو کې یا په ترتیبولو کې داسې یو کس له تاسو سره همکاري کړی چې تاسو د کورنۍ غړی ده نو تاسو باید دلته یس چک کړئ او تاسو د هغه سړی نوم او ارتباط خپل ځان سره ووایئ چې تاسو زوی ده تاسو لور ده که تاسو کډه ده. Did someone other than your spouse, parent, or children prepare this application? Check no unless an attorney helped you with this application. که تاسو په اپلیکیشن کې تاسو د ښځه تاسو په خپله تاسو مور پلار یا تاسو اولادونو نه بغیر کوم یو تاسو همکاري کړئ نو تاسو یس پکې چک باکس کوئ او که کړئ نه تاسو نو پکې چک باکس کوئ. The list. Your resettlement agent should connect you with legal services as part of your benefits. Make sure to keep records of any contact you have with your caseworker
regarding legal services. This will help you prove you sought legal services. تاسو ایجنسی یا تاسو د ریسټلمنت ایجنسی په کوم ایالت کې چې تاسو ژوند کوئ دوی وظیفه لري چې تاسو لا یو حقوقي کلینیک سره یا حقوقي خدماتو سره باید وصل کی. تاسو هر کله چې زی لا خپل کیس ورکر سره ګوري یا خپل هغه وکیل سره ګوري هغه ټول تلل او راتلل ځان سره وخت سره سم ثبت کړئ. دا په دې مطلب چې کله چې تاسو خپل کیس وړاندې کوئ او خپل کیس USCIS افیس ته لیږئ نو دوی په دې پوهیږي چې تاسو څومره په خپل پناه غوښتونکي یا اسایلم کیس باندې تاسو ولاړ یاستئ او څومره کوشش هم کړی د دغه فورم د ډکولو لپاره. Then you sign and date your application. دلته تاسو لاسلیک او امضا کوئ. Part E is about the preparers and the copies you need to make. Part E د تاسو د هغه څوک چې تاسو سره کومک کړی شي د فورم ډکې کې دغه لپاره او څو دانې کاپي له دنه وباسئ دغه فورم نه د دې په اړه غږیږي. Leave this section blank unless you had a lawyer or an interpreter helping you. دغه سیکشن تاسو باید خالی پرېږدئ. که تاسو وکیل ونه لرئ یا کوم یو تاسو ته د ترجمې په وخت کې دا فورم ترجمه کړی. If you are applying for your children or spouse, you must submit a separate copy of Form I-589 and all the attachments for each person. They will all go together in the same envelope, but each person gets their own copy. تاسو کله چې غواړئ دا فورم د یو فامیل لپاره USCIS افیس ته ولګئ فرضاً که هغه فامیل 15 کسان یې په هغه فامیل کې نو فورم خو یو فورم ده چې تاسو دا ډکوئ نو بیا د هر فامیل د غړي لپاره یو کاپي له دنه وباسئ سیم ایگزیکټ همدغه کاپي صرف عکس پکې چینج کړئ عکس د بل چا واچوئ د دویم غړی د درېیم د څلورم او د پنځم کس د فامیل او نور فورم او ټول ورسره ټول هغه ثبوتونه چې تاسو لرئ دا باید همدغسې هیڅ کوم تغییر نه بغیر باید د 15 واړو ته کاپي شي صرف عکسونه پکې چینج کړئ په هر فورم کې. Attach a passport size photo of each applicant in Part D. Remember, write the name and the A number on the back. So the first copy has a passport photo of the primary applicant attached in Part D. The remaining copies have a passport photo of the spouse and children attached in Part D. لکه څنګه چې می تاسو ته وویلي تاسو کله چې اپلای کوئ نو په اوله فورم کې چې اصلي فورم ده په هغه کې تاسو په خپله یا د کور مشر تصویر د په پارت دی کې راځي او که تاسو فامیلی زیات لرئ یو کس نه زیات هستئ د همدغه فورم نه څو کاپي وباسئ د کس پر تعداد باندې که درې کسان 3 کاپي که 2 کسان 2 کاپي خو صرف هغه آخر قسمت کې عکسي بدله کړئ او د فامیل د بل غړی عکس پکې واچوئ خو دا خبره هم په ذهن کې ولرئ چې د هر چا د عکس شاته باید د هغه سړی یا د ښځې نوم او ای نمبر یې ولیکئ. Again, this is where you put the passport photo of your spouse and children. بیا هم تاسو دلته ښکاره کېږي چې دا پارت دی ده چې دلته اول ځل کې په هغه اول فورم کې تاسو خپله تصویر اچوئ یا انځور اچوئ خو په دویم درېیم څلورم پنځم کې خپل د ښځې او ماشومانو انځورونه پکې لګوئ. If you found this video helpful, please share it with your friends. But remember, this is not legal advice because it is only general information. You and your friends need an attorney to help guide you through the particulars of your individual situation. که تاسو سوچ کوئ چې دا ویډیو تاسو لپاره ګټوره وه مهرباني سره دا ویډیو خپل دوستانو او فامیلی سره هم شریک کړئ خو دا خبره په ذهن کې ولرئ چې دا ویډیو د تاسو د قانوني وکالت په معنا نه ده. Advocate for what you need.
Be vigilant with your caseworker about getting legal help. Without legal help, you will not be able to stay in the USA forever. تاسو باید خپل کیس ورکر سره همیش په تماس اوسئ او هغه دې ته مجبور کړئ چې تاسو کیس باید ډکې کړي او یا تاسو ته سلاره پیدا کړئ چې تاسو یو وکیل سره وګورئ کنه که داسې ونیسئ خدای نخواسته تاسو کوای نه شئ چې په امریکا کې د تل لپاره ژوند وکړئ. So now we're going to talk about nuts and bolts, things that you might add to your application. اوس مونږ دغه لپاره غږیږو چې تاسو څه کولای شئ چې د لکه نټ او بولټ په شان دا یو مثال چې تاسو ته وړاندې کړی تاسو وکولای شئ چې خپل ټول باقی مانده اجزاو یا باقی مانده پروفونه سره یو ځای کړئ د اپلیکیشن تکمیل او USCCB ولېږئ. So the first thing would be an interpreter certification. اول شی تاسو دا هم مهمه خبره ده چې د ترجمان د تاییدی واخلئ که ترجمان استعمالوئ. Interpretations do not have to be professionally done, but interpretations have to be done by someone competent in English and the original language. که تاسو کوم سرټیفیکیټ ترجمه کوئ یا تاسو د ترجمان تاییدی اخلئ خو مهمه نه ده چې ترجمان حتما باید یو مسلکی سړی خو ترجمان باید داسې یو کس وي چې په انګلیسي او تاسو په ژبه باندې ښه پوهیږي. Here's an example that you can copy if you would like. دا یو مثال ده د اسنادو د ترجمو تاسو غواړئ د ځان ته کاپي کوای شئ. Next is the cover letter. بل یو کور لیټر ده. This makes your application look professional and guides the officer through the documents included in your application. See the following example. بل یو چې اپلیکیشن ده دا تاسو لپاره کومک کوي چې تاسو خپل اسنادونه په ترتیب سره دلته ولیکئ چې کوم ترتیب باندې تاسو اسنادونه په اپلیکیشن کې ایښئ او افیسر چې تاسو د کیس ریویو کوي هغه هم پوهیږي چې کوم شی باید له کوم ځای نه پیدا کړي. دا یې مثال ده. Next is a sworn affidavit template. بل یو تاسو د تاییدی یو تمپلیټ ده. You're probably going to include this with your application, and generally you will reiterate the information you included in your application already. دا صرف تاسو یو تاییدی ده چې تاسو تاییدوي چې کوم معلومات چې تاسو مخکې ورکړئ هغوی دقیق او رښتیا دي. It is very important that your affidavit be organized in chronological order. After the introduction, talk about your childhood from birth to age 18, then mention your higher education, jobs, and political activism, if any. Remaining paragraphs should talk about the harm that you suffered or that those who are like you have suffered. کله چې تاسو خپل تاییدی لیکئ یا خپل افیداویت لیکئ نو تاسو دا خبره په ذهن کې ولرئ چې دا باید په یوه خاص طریقه او یا هم په یوه خاص تنظیم باندې چې تاسو خپل د ماشومتوب نه شروع کوئ او تر 18 کلنۍ پورې هلته لیکئ چې تاسو څه کار کړی مکتب هم چېرته ویلی چېرته کار هم کړی او هغه نه بعد چې تاسو چېرته پوهنتون ویلی که چېرته وظیفه هم لرل یا چېرته سیاسي فعالیتونه هم کړی نو تاسو دوی ولیکئ. په بله برخه کې تاسو کولی شئ په دې اړه وغږیږئ چې تاسو چېرته د چا لخوا او څنګه اذیت او آزار شوی وی او یا تاسو اذیت آزار رسیدلی وي. دا یې مثال. Here's a second example. دلته تاسو یو بل مثال وړاندې کیږي.
Okay, here's some statement tips. 1 is tell the truth. Keep the overall. 2 is keep the overall objective in mind. 3 is what to include and how to structure it. Don't worry too much about number 3 until you talk to an attorney. Number 4 is the length. Some lawyers say keep it short. Other lawyers say it does not matter. And number 5 is know how to describe an incident. دلته تاسو د سټیټمنټ د مهمو ټکو په اړه غږیږو. اول نمبر خدا ده چې تاسو باید حقیقت ووایاست. دویمه خبره دا ده چې تاسو باید ټول هغه کړنې چې تاسو باندې تیر شوي تاسو باید په ذهن کې ولرئ او په خپل سټیټمنټ کې ولیکئ. دریمه خبره دا ده چې تاسو خپل د سټیټمنټ سټراکچر یا ساختمان باندې پوه شئ چې څه شی چیرته ولیکم. خو دریم نمبر سوال دریم نمبر ټیپس چې دا لکه غوندې کېدای شي تاسو ته مشکل وي، خو که تاسو خپل وکیل سره وغږیږئ نو هغوی پوهیږي چې تاسو کوم معلومات چیرته واچئ. څلورم نمبر باندې تاسو د سټیټمنټ د اندازه په اړه غږیږو چې ځینې وکیلان وایي چې سټیټمنټ باید شارټ یا ډېر کم وي او ځینې نور وکیلان وایي چې دا هیڅ مشکل نه لري چې څومره یې مشکل نشته. په پنځم بخش کې هم تاسو باید دا ډسکرایب او یا تشریح کړئ چې تاسو باندې څه وقایع تیر شوي. Number 6, be true, complete, detailed, and consistent. Number 7, be precise when talking about time and place. Number 8, keep your statement with you. Read it from time to time so you remember important details. And number 9, if a private person threatens you, you need to connect them with the state. Did the state tolerate or endorse? Was the state indifferent or unable to protect you? شپږم شمیره په دې اړه غږیږي چې تاسو باید حقایق مکمل او په جزئیاتو باندې تاسو وړاندې کړئ. او اووم نمبر باندې تاسو دا اشاره کوي چې تاسو باید ډیر زیات دقیق اوسئ کله چې جزئیات وړاندې کوئ. د جزئیات د وخت یا هغه ځای چې دا مشکلات تاسو ته پیښ شوی وو دا شاید هم پکې باید ذکر کړئ. خو په اتم نمبر کې تاسو دا وایي چې تاسو کله چې سټیټمنټ لیکئ تاسو باید همیشه د سټیټمنټ ځان سره ولولئ. ولې په دې چې تاسو دا چې زیات لولئ نو ټول ټکي تاسو په ذهن کې به همیشه لپاره وي او کله چې تاسو نه پوښتنه کیږي تاسو هر کله او هر چېرته ځواب ورکولی شئ. خو په نهم نمبر باندې تاسو نه یوه بله غوښتنه کوي یا تاسو ته بله لاره ښیي چې که تاسو چېرته په یو خاص ځای کې یا د خاص کس له طرف نه تهدید شوی یاستئ نو هغه ځای چېرته ده، هغه کوم سټیټ ده یا کوم ولایت ده چې تاسو تهدید شوی یاستئ، آیا هغه د ولایت کسانو یا د همغه په همغه ساحه کې موجوده حکومت په دې قادر وو او یا نه وو چې تا له خطر نه بچ کړي او تا نه حفاظت وکړي. Statement approaches. One way you can do it is to state every detail and write the whole story and pull out the worst parts. Another way is step by step. What happened next? Then there's your way. You can do it however you like. This is your statement, your words, and your style. تاسو د سټیټمنټ د لیکلو لپاره دوه طریقې یا درې طریقې دي. اول طریقه خدا ده چې تاسو خپل سټیټمنټ لیکئ هر جزئیاتو سره او هغه کیسې چې ډېر مهمې دي یا خورا تاسو لپاره خطرناک وو هغه کیسې باید تاسو ډېر زیات ورته اشاره کوئ. خو بله کیسه داسې ده چې دویمه لاره یعنې داسې ده چې تاسو قدم په قدم ځئ او وایئ چې اول کې ما باندې څه تېر شو، بیا ما باندې څه شی راغی، بیا ما باندې څه شی راغی، بیا زه کوم مشکل سره پیښ شوم، قدم په قدم. درېیمه لاره دا ده چې تاسو ځان لپاره یو لاره انتخاب کړئ. مهمه نه ده چې باید دوه مخکنیو طریقو نه استفاده وکړئ لکه اوله لاره دویمه. تاسو کولی شئ چې په خپله یو طریقه ځان ته جوړه کړئ او ټول خپل مسایل او ټول خپله کیسه پکې ولیکئ او ځان هم پکې قانع کړئ او افیسر هم پکې قانع کړئ. Evidence. This is your homework.
You have to have evidence to support yourself. Major sources of evidence are your story, your country conditions and other evidence, forensic evidence, photos, files, videos, etc. بل یو چې دا تاسو لپاره دا به کارخانګي می تاسو ثبوتونه دي. ثبوتونه تاسو په خپل لري. فرض مثال تاسو چې ته کار کړی د هغه ځای د کارت کاپی یا تاسو چې وظیفه کړی د هغه ځای HR لیټر یا ریکمنډیشن لیټر یا کوم څه چې لري یا تاسو کومه ویډیو لري عکس لري یا د هغه نه کوم فایل لري چې دا ثبوت وکړي چې تاسو په کوم ځای کې چې تاسو په سټیټمنټ کې وایي کار کړی نو دغه شیان باید تاسو مخکې له دې نه چې فایل کوئ پیدا کړئ ځان سره وساتئ او کله چې ضرورت سو افیسر ته وړاندې کړئ. refworld.org is a good place to learn about country conditions. یو سایت دا د refworld.org په نامه تاسو کولای شئ چې موږ تاسو د افغانستان د وضعیت لپاره او یا هم د تاسو د مخصوص د کیس لپاره دلته ریسرچ ورپسې وکړئ کې داسې ځینې مسایل او اړین مسایل دغه ځای نه پیدا کړئ. News accounts on Afghanistan may be included. CNN, BBC, Associated Press, Reuters, Al Jazeera, other news organizations, and Afghan news organizations carry stories on Afghanistan that can support your asylum claims. تاسو د ثبوتونو د په لړۍ کې کولای شئ چې هر هغه ثبوت چې تاسو کیس مربوطي یا د افغانستان د مملکت په مربوطه یا د طالبانو د موضوع په کې لیکل شوی چې تاسو سټیټمنټ تاسو کیس سره تړاو لري نو هغه تاسو کولای شئ چې د CNN, BBC, Associated Press, Reuters, Al Jazeera او یا هم د افغانستان لکه طلوع نیوز، کاریانا نیوز او نور هغه افغاني تلویزیونونه او خبري پاڼې پکې واخلئ او دلته مسائل شریک کړئ د ثبوت په حیث. Some examples would be restrictions on women and employment and demands that those who worked for the prior government turn themselves in to the Taliban. ځینې مثالونه هم دا کېدای شي چې تاسو په دغه سایټو کې وګورئ تاسو کېدای شي پیدا وکړئ چې ښځینه دوی کولی نه شي بعد له دې نه حکومت کې کار وکړي یا د کور نه بهر کار وکړي یا نور ځینې اړین مسایل په هر خبري سایټ کې تاسو پیدا کوئ چې تاسو د کیس مربوطه وي نو تاسو په خپل کیس کې هغه یو ځای کړئ. So your content of your asylum packet is going to be large. Here's just some of the things that could be included. Your form I-589, a passport picture, your detailed sworn affidavit or statement, witness declarations, pictures related to your claim, for instance of explosions, a burnt home, or corpses, your passport, tazkira, or other document showing Afghan citizenship, documents related to your claim, mail, text messages, etc., country conditions which are available online, medical records, and psychological evaluations. تاسو د اسایلم کیس یا تاسو د اسایلم پاکیج په اړه موږ غږیږو چې څو شان کې دي تاسو کیس کې موجود اوسي خو مهمه نه ده چې باید هم دغه کې دي تاسو کیس کې زیاتر شامل لري لدوینه. فرض مثال اول د I-589 فارم ده چې اول هغه ده دویم نمبر باندې تاسو یو انزور ده چې هغه د پاسپورت سایز باید دریم تاسو افیډاویټ سورن افیډاویټ یا ورته سټیټمنټ چې وایي سټیټمنټ ده یا تاسو بیانیه ده څلورم تاسو شواهد ده پنځم هغه تصاویر چې تاسو وظیفه یا تاسو د کیس سره تړاو ولري که فرض مثال یو انفجاري او که فرض مثال یو کور چې اور اخیستي هغه مسله یا څه بله مسله تاسو پیدا کوئ شئ. شپږم نمبر باندې تاسو پاسپورت تذکره او یا هغه شیان چې دا ثبوت کی چې تاسو له افغانستان نه یاستئ او تاسو د افغانستان تابعیت لرئ. په اوم نمبر باندې
تاسو کولای شئ چې ایمیل ټیکس میل و یا هر هغه نور شیان چې تاسو پوهیږئ چې تاسو په کیس باندې اغیز کوای شي او تاسو کیس د قوي کولو لپاره کومک کوای شي تاسو پکې هغه شیان شامل کړئ. اتم نمبر باندې موږ تاسو د مملکت حالات دا چې د مملکت د حالاتو لپاره تاسو کولای شئ آنلاین په ګوګل کې ورپسې سرچ وکړئ او د فقر او د وژنې د ټکولې د ښځو د حقوقو په اړه ډېر شیان پیدا کوای شئ. په نهم نمبر باندې تاسو د میډیکل ریکارډ ده، یعنی تاسو د مشکل سره پیښ شوی یاست یا خدای نخواسته تاسو کوم ځای مات شوی ده یا چا لخوا یا زخمی شوی یاست یا بل مشکل سره، نو که تاسو د هغه ریکارډ لري هغه هم پکې شامل کړئ. او آخري او لسمه چې ده سایکولوژیکل ایوالویشن ریپورټ، که تاسو ریپورټ لري یا راپور لري له ډاکټر نه یا د بل چا نه چې هغوی د اشاره وکړي چې تاسو دغه مسایلو سره چې تاسو ته پیښ شوی وو، تاسو لکه عصبي مشکل هم پیدا کړی یا کوم بل مشکل هم پیدا کړی، نو که هغه ثبوتان له تاسو لري دا هم لا ښه ده. Stop. Before you send anything in, you should have an immigration lawyer review the entire application, your form, your statement, and your evidence. توقف. که تاسو هر کله چې تاسو خپل ټول مسائل خلاصوي، فورمونه ډکوي او هر هغه ثبوتونه چې تاسو لري هغه سره یو ځای کوئ، پاکیج هم تیار ده، خو تاسو باید USCIS آفیس ته یې ملیږئ. اول باید یو د مهاجرتي وکیل سره وګورئ او خپل پاکیج هغوی ته ښکاره کړئ چې هغوی کله تاییدي تاسو ته ورکړه او تاسو ته ویل چې مشکل نه لري، بعد د هغه نه تاسو خپل فارمونه USCIS آفیس ته یې سند کړئ یا ولیږئ. The interview. The whole family is called for the interview, but only mom and dad are interviewed formally. د انټرویو مسله، په انټرویو کې تاسو ټول د فامیل یا د کورنۍ غړي پکې بلل کېږي، خو صرف تاسو د پلار او د مور نه قانوني انټرویو اخلي. If your asylum is granted, great. If your asylum is not granted, you get to try again, this time with an immigration judge. که تاسو اسایلم یا تاسو پناهندگی قبول شوه، ډیره ښه خبره ده. که خدای نخواسته تاسو پناهندگی قبول نشوه، نو تاسو باید ډیرو شواهدو سره باید د مهاجرتي یو محکمه ته حاضر شئ چې هلته د مهاجرتي قاضي تاسو په کیس باندې تصمیم نیسي. If your asylum is granted, these are the next steps. Letter A. If your spouse and children under 21 years of age are not in the U.S., you can petition for them as soon as your asylum is granted, as long as you listed your spouse and children on Form 589. You can do this by filing the I-730. که تاسو اسایلم یا تاسو پناهندگی فرم چې له خیر سره دا قبول شوه او ومنل شو، بعد له هغه نه څو شیان تاسو باید په ذهن کې ولرئ. لکه A، اول بخش کې تاسو هغه ماشومان چې د عمر د 21 کلن نه لاندې او په امریکا کې نه اوسېږي د هغوی لپاره عریضه وکړئ، د هغوی لپاره پټیشن وکړئ. هغه کسان چې تاسو په خپل فارم I-589 کې تاسو د هغوی نومونه لیکلی، او یو بل فارم ده چې د I-910 په نامه، هغه فرم باید تاسو بیا د خپل ماشومانو لپاره ډکې کړئ چې کډې لپاره چې په امریکا کې نه او په افغانستان کې پاتې یا بل هېواد کې پاتې. 1 year after receiving asylum, you can file for adjustment of status on Form I-485. If this is granted, you will become a legal permanent resident of the United States. تاسو کله چې اسایلم مسله خلاص وسوه، اسایلم هم اپروف سره خیر سره د هغه نه یو کال بعد تاسو کولی شئ
د adjustment of status په نامه یو فارم ده چې I-415 په نامه یادېږي هغه فارم ډکې کړئ او خپل د ګرین کارت لپاره لاس په کار سئ. Letter C, 4 years and 9 months after becoming a legal permanent resident, you can file an application for naturalization, citizenship. بعد له دې نه چې تاسو ګرین کارت هم ترلاسه کړه خیره د هغه نه 4 کال او 9 میاشتې بعد تاسو کولی سئ چې یو بل فارم ده یو بل اپلیکیشن ده د نیچرالایزیشن په نامه هغه ډکې کړئ چې هغه تاسو د سیټیزنشپ مسله خلاصوي او تاسو سیټیزنشپ کوي په امریکا کې. D. Once you become a citizen, you can petition for your parents and your brothers and sisters, although your brothers and sisters may take about 12 years. کله چې تاسو سیټیزن شوئ د امریکا له خیرو سره بعد لغه نه تاسو کولی سئ د خپل مور پلار او د خپل ورونو لپاره هم پټیشن وکړئ یا د هغوی لپاره فورمونه واچوئ چې هغوی هم امریکا ته راسي خو کېدای سي دغه پروسس تر 12 کالو پورې ونیسي. This ends the program. Thank you so much for watching. We hope that you're able to fill out your asylum application and get a lawyer and get your legal permanent residence. ډیره زیاته مننه چې تر اخره پورې موږ سره ملتیا وکړو. دا آخري قسمت ده. موږ په دې هیله یو چې تاسو له خیر سره خپل فارم چې فارم I-589 ده ډکې کړئ خپل ټول شواهدو سره او بعد لاغنه یو وکیل ته ښکاره کړئ او هغه نه بعد خپل ټول اسناد USCIS افیس ته ولېږئ. مننه، په خیر اوسئ.